زب په زر ریاله تنخواه کې څنګه ځای واخلم، ځان له موبایل واخلم، که تاله پرې نتکی واخلم، که ماشوم زوی له پرې ګړی لور له مجلی واخلم، سم لیونۍ کړم میرمن د غریبۍ واخلم. هسې ویم دې خلکو ته زمونږ ملنګي ده، او قسم دی په زودي کې ګورې ګرانه زندګي ده. بیا چې کپیل راله د میاشتې دا تنخواه رانه کړي، او سم لیونۍ میږي بس دېسې راله دا رانه کړي، او هسې سود نه کېږي دېسې دا سزا رانه کړي. دا د دې وړو وړو خدایانو بندګي ده، قسم دی په سودي کې ګورې ګرانه زندګي ده. مزدوری کو پیسې راشي خو ځواني لاړه شي، او زمونږ نه ډېرې اخترې لاړې قرباني لاړه شي. مزدوری کو پیسې راشي خو ځواني لاړه شي، او زمونږ نه ډېرې اخترې لاړې قرباني لاړه شي. او د میخکي میرمن خو سمه تاواني لاړه شي. نو ما دلته کې ځان ګیر کړو، او هغه هلته کې بندي ده، قسم دی په سودي کې ګورې ګرانه زندګي. یو نظم د اختر را روان دی، نو بابا جان هسې ګیله غونته ده. نو زه اختله په خپل ځان یم، زه اختله په خپل ځان یم، زه غلام یم، دیکان یم، دا جستا دی مبارک شي، دا کچنی اختر سبا دی، دا ربر نه تقسیم دی زما ژوند لکه یتیم دی، دا جستا نه چې جدا یم، د بیبی نه چې پنا یم، خو اندرونو نه خبر یم، خو زه هم کډه په سر یم. دا ربر نه تقسیم دی زما ژوند لکه یتیم دی، دا جستا نه چې جدا یم، د بیبی نه چې پنا یم، خو اندرونو نه خبر یم، خو زه هم کډه په سر یم. په پیسو باندې مړخ نشته، په روپو باندې مړخ نشته، خو بس دومره درته وایم چې د کلي په ارمان یم، دا جستا دی مبارک شي، دا کچنی اختر سبا دی. چې می شونډې لښ نشوه د ویزه بچی ښه شو، اوس زلمی شو، شا زلمی شو، دا یې نه ویلې ونې شو، دا یې اوس بهر شه، چرته لاړ شه، مسافر شه، اوس پیسو ته ضرورت دی، په پیسو کې اوس عزت دی، دا عزت مې په کار نه دی چې په ژوند پکې ستومان یم. دا جی ستا دی مبارک شي، دا کچنی اختر سبا دی. واه چې می شونډې لښ نشوه د ویزه بچی ښه شو، اوس زلمی شو، شا زلمی شو، دا یې نه ویلې ونې شو، دا یې اوس بهر شه، چرته لاړ شه، مسافر شه، اوس پیسو ته ضرورت دی، په پیسو کې اوس عزت دی، دا عزت مې په کار نه دی چې په ژوند پکې ستومان یم. دا جی ستا دی مبارک شي، دا کچنی اختر سبا دی. دا سیالۍ ستا پوره نه شوې، خوشحالۍ ستا پوره نه شوې، خپل خپلوان راپورې خاندي، ټول یاران راپورې خاندي. زما عمر دلته تیر شو، بلا عمر دلته تیر شو، زما عمر دلته تیر شو، بلا عمر دلته تیر شو، د خپل کلي نه محروم یم. دا جی ولې زه مجرم یم، ارمانونه به ستا سر شي، غزواني به ایلمه ځوان یم. محروم یم، دا جی ولې زه مجرم یم، ارمانونه بستا سر شي، غزوانی به ایلمه ځوان یم. دا جی ستا دی مبارک شي، دا کچنی اختر سبا دی. او شعر پکې بلو چې ته زمانه څه خبرې، ته رچانه څه خبرې، ته زمانه څه خبرې، زما ژوند څنګه تیریږي، په ما شپې څنګه سبا کیږي، د ظلمونو انتخار، د غمونو انتخار، لوی اختر را پورې اور دی چې د خلکو روان پور دی. ته د چانه څه خبرې، ته زمانه څه خبرې، زما ژوند څنګه تیریږي، په ما شپې څنګه سبا کیږي، د ظلمونو انتخار، د غمونو انتخار، لوی اختر را پورې اور دی چې د خلکو روان پور دی. رب دې تعالی لري خوشاله، زه اداس که پریشان یم. دا جی ستا دی مبارک شي، دغه لوی اختر سبا دی. زه اختله په خپل ځان یم، زه غلام یم، دیکان یم. دا جی ستا دی مبارک شي، دغه لوی اختر سبا دی.